السلام علیکم. د نن تازه او مهم خبر د افغان سولې خبرې د اجنډا پر یووالي خبرې روانې دي. ویډیو تر اخره را سره وګورئ. که په چینل کې نوي یاست دا چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. د افغان دولت او طالبانو ترمنځ د اړیکو یا تماس ډله نن په دوحه کې ناسته لري چې د اجنډا پر جوړولو تر بحث وروسته یو سلا ته ورسیږي. بلخوا یوې سرچینې بي بي سي ته تایید کړه چې لا هم د پاکستان څخه د طالب استازو ځینې غړي دوحې ته نه دي رسېدلي، خو په طالبانو کې یوې سرچینې بي بي سي ته وویل د استازو زیاته برخه یې دوحې ته رسېدلې ده او پاته نور به هم تر 2 ورځو راورسیږي. په دوحه کې د افغان دولت او طالبانو د اړیکو یا تماس ګډه ډله څلورمه ناسته کوي چې د دغه ډلې تر اوسه د وړاندیز شوې مسلې پر 6 برخو ویشلې دي. له دې وړاندې سرچینو ویلي وو چې د افغانانو ترمنځ خپلمنځي خبرو لپاره د افغان دولت 28 د طالبانو بیا 40 وړاندیزونه د اجنډا لپاره جوړ شوي دي. افغان دولت او طالب استازي هیله مند دي چې له خپلو ناستو په ښه پایله ترلاسه کړي او د مذاکراتو پر اصلي اجنډا سره سلا او اصلي خبرو ته کښیني. د سولې په چارو کې د دولت وزارت ویانده ناجیه هنوري بي بي سي ته وویل لا هم د اجنډا د جوړښت په اړه د طالب استازو سره خبرې روانې دي. په دوحه کې د دویم پړاو پیل سره د دواړو غاړو هوکړه کړې ده چې لومړی به د تماس ډلې په کچه د خبرو کې د اصلي مذاکراتو پر اجنډا هوکړه کوي او دا کوچنۍ ناستې به دوام لري. ځینو سرچینو بي بي سي ته ویلي دي چې لا هم د طالبانو استازي په پاکستان کې دي او دوحې ته نه دي راستانه شوي. هغه څه چې طالبانو هم منلي دي وایي تر راتلونکو 2 ورځو به یې غړي دوحې ته برته راوګرځېږي. په ورته وخت کې ځینې طالب استازي د سولې په خبرو کې د دمې یا 3 اونیزې وقفې پر مهال پاکستان ته تللي وه. بل لور ته د افغان دولت د مذاکره کوونکي ټیم ځینې غړي لا هم قطر ته نه دي رسېدلي او ویل شوي دي چې سبا یا بله ورځ به دوی هم هغه هیواد ته سفر وکړي. د افغان دولت مذاکراتي ډلې د اجنډا په سر کې اوربند او د نظام ساتنه ځای لري، خو د طالب لوري بیا د اسلامي نظام پر جوړېدو تاکید کوي. دا و زموږ د نن ورځې تازه او مهم خبر. که مو دا خبر خوښ شوی وي نو ویډیو در سره لایک کړئ او د خپلو ملګرو سره یې هم شیر کړئ. که په چینل کې نوي یاست دا چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا د الله په امان.